بسم الله الرحمن الرحیم. ډیرو زیاتو درنو محصلینو ورونو خویندو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوږو محصلینو، لکه څرنګه چې تیر ځل موږ او تاسې د اسلامي اقتصادي نظام په مصادرو، ځانګړتیاوو او د اسلامي اقتصاد څخه د غفلت په لاملونو باندې وغږېدو، نو اوس په دغې بحث کې غواړو، په دې درس کې غواړو چې موږ او تاسې د یو بل اقتصادي نظام چې ما تاسو ته په لومړي سر کې ویلي وو، موږ او تاسې یو د اسلام اقتصادي نظام لرو، بل کپیټالیزم لرو، او دریم چې دغه کمونیزم لرو. نو په دې ټول کتاب کې موږ او تاسې دغه درې ډوله نظامونه تشریح کوو. تاسو ته د اسلام اقتصادي نظام مصادر هم تشریح شو، تعریف مو شو، غرض او هدف او موضوع هم روښانه شوه. اسلامي اقتصاد د قرآن کریم په آیاتونو کې هم تشریح شو، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې هم تشریح شو، او په همدې ډول د اسلامي اقتصاد څخه د غفلت لاملونه دا هم تشریح شو. د اسلامي اقتصاد په اهمیت او ضرورت هم وغږېدو. اوس راځو زموږ دوهمې برخې ته چې هغه کپیټالیزم دی. کپیټالیزم هم ورته وایي، پانګوال نظام هم ورته وایي، سرمایهداري نظام هم ورته وایي. چې دا څه ډول نظام دی؟ کپیټالیزم، پانګوال نظام یا سرمایهداري نظام. دلته یې چې کوم تعریف کړی دی چې په یوې سیاسي او اجتماعي فلسفې د شخصي ملکیت د ازادۍ پر بنسټ د اساس ډبره کېښودل شوې ده. اصلا دغه نظام چې دی د فیوډالیزم ځای نیونکی دی، د تولید ټول وسایل، ځمکې، بانکونه، کارخانې، دا ټول یوې کوچنۍ ډلې ته په لاس کې ورکوي. په دغه ډول نظام کې دولت په اقتصادي چارو کې لاسوهنه نه کوي. اقتصادي نظام آزاد او بېواګو وي، د مال په لاسته راوړلو کې او مصرف کې د هیڅ رنګ قیوداتو پابند نه اوسېږي. یعنې دلته هدف دا دی چې په دغه نظام کې دا نظام ولې رامنځته شو. دلته یې ویلي چې د فیوډالیزم ځای نیونکی دی. اصلا په نهمه پیړۍ کې د انګلستان پاچا فرید اعظم وایي چې دا ټولنه الله تعالی د مثلث په بڼه پیدا کړې ده، چې یوه ډله به یې اشراف وي، بله ډله به یې روحانیون وي، او درېیمه ډله به یې غلامان وي. او په منځنیو پیړیو کې کټ مټ هم داسې وو چې یوه ډله اشراف دا داسې طبقه وه چې دوی به ځانګړی لباس اغوستو، مثلا د پلار نه، نیکونو نه، او همداسې زامنو ته او لمسیانو ته به د دوی جایدادونه پاتې کېدل. دوی به ځان ته خپل اداري سیستم لرلو، خپل وکیلان او قاضیان او څارنوالان به یې لرل. نو دوی سره د چا کار نه و. بله ډله چې وه هغه د کلیسا دیني شخصیتونه وو. د کلیسا دیني شخصیتونه چې وو دوی ځانګړي خلکو حتی خپلې لښکرې لرلي، خلک یې د واک په ګدۍ کینول او بیرته یې لرې کول. دې ته ورته دغسې دوی چې وو چاته به یې د جنت ټکټونه ورکول، او څوک به یې دوزخ نه ته چاته ویلي چې تاسې دوزخ ته مه ځئ، ځان نه یو جوړ کړی دین وو. درېیمه ډله چې وه هغه غلامان وو. غلامانو به ځان کلیسا ته وسپارلو، ځان به یې کلیسا ته تسلیم کړو، او دسخط به یې وکړو، لاسلیک به یې وکړو چې موږ ستاسې غلامان یو. لاملونه یې ډېر وو. مثلا چا به چې جرم وکړو، چا سره به چې روپۍ نه وي چې قرضونه لنډ کړي، د کور عدم وفا وه، اشرافو ته ضرر رسول وه، اختطاف او بندیتوب و. دا ډېر مسایل داسې وو چې د دې په واسطه باندې به دوی غلامان وو. ژوند یې ډېر سخت و. د حیواناتو سره به یې په یو ځای کې په اطاقونو کې اوسول، لاسونو پښو کې به یې زولنې او ولچکې پرتې وي، او کارونه به یې کول. په کتم دومره ډوډۍ به یې ورته ورکوله چې دوی ورباندې خپله ساه وساتي. حتی د دوی د ودونو سیستمونه او د دوی ډېر شیان چې وو دا زیاتره د دوی په واک کې بیخي ونه. ځینې مسایل داسې وو چې ډېر درانه کارونه به یې کول، د لارو جوړول، د میچنو ګرځول، د کویانو ایستل، دا د دوی مسؤلیتونه وو. په دغسې یو حالات کې وو. نو ورو ورو دغه حالات دې ته راغلو چې دلته موږ ورباندې بحث کوو چې دغه حالات دې ته راغلو چې بروژوازي ټولنه جوړه شوه. بروژوا کوچنیو پانګوالو ته ویل کېږي. واړه واړه پانګوال رامنځته شوه او دغه د فیوډالیزم ځای یې ونیو دغه واړو واړو پانګوالو. تقریبا 14مه میلادي پیړۍ کې دا چې په وړو پانګوالو واوښته. ځکه ما مخکې تاسې یادونه وکړه چې هلته مذهبي خلکو په خلکو باندې ډېر زیات ظلمونه کول. تقریبا په یو ځای کې راغلي 1,10,000 او بل ځای کې راغلي دي چې په 3,10,000 ساینسپوهانو یې د مرګ فتوا صادره کړه.
3,30,000 ساینسپوهان ځکه د دوی ساینسپوهانو به چې کومه نظریه ورکوله دغه نظریه دوی چې کوم دین وو عیسویت وو هغه یې تحریف کړی وو نو دوی دغه د تحریف شوي دین دپاره کار کوو او چې چا به کومه ساینسي نظریه وړاندې کړه طبیعي خبره وه چې هغه به د دوی د دین سره په ټکر کې وه نو دوی 3,30,000 ساینسدانان ووژل ګالیله هم د همدې جملې نه و حتی دوی دا هم وویلي چې د دغې ساینسدانانو وینه درنه ځمکې ته ونه رسېږي وینه نو 10,000 یې ژوندي وسوځول او پاپ به خلکو ته د جنت ټکټونه ورکول چاته به ویلي ته جنت نه آزاد یې چاته به ویلي ته دوزخ نه آزاد یې چاته به ویلي چې بس دومره روپۍ راکړه چې جنت ته دې ولېږم دا هغه څه وه چې خلک یې ډېر زیات تنګ کړي وه نو ورو ورو دغه هغه د فیوډالیزم دغه نظام کپیټالیزم ته واوښتو دا کپیټالیزم هم داسې نه و چې خلک یې د دغه مصیبت نه خلاص کړه بلکې یو څه ناڅه یې ورباندې سهولت راوستو نور تقریبا د فیوډالیزم دویمه څېره ده دا خپله کپیټالیزم کپیټالیزم څه اصول لري په هغې بحث کوو خو صرف اوس په دې غږېږو لکه څنګه چې تاسې په عنوان کې ولیده چې د دې رامنځته کوونکي څوک وو دا خپله دا کپیټالیزم بیا په څو برخو باندې وویشل شو چې مثلا دې ته د لندن فکر مکتب ویلي دې ته مثلا د مرکنټلیستان یې ورته ویلي یا مرکنټلیزم یې ورته ویلي کلاسیک نظریه ورته ویلي نیو کلاسیک نظریه او دا ټول پکې رامنځته شو فرانس کیوزنی جان لاک او میرابو دوی په دې نظر و چې په فردي ملکیت کې د انسان فردي ملکیت چې دی د انسان فطري غریزه ده نو څوک چې فردي ملکیت لري خصوصي شتمني پانګه او سرمایه لري دا باید همداسې آزاد پرېښودل شي ادم سمیت چې و ادم سمیت دا په عامه اصطلاح کې د غربي اقتصاد پلار ګڼل کیږي خو چې تاریخ یې صحیح راوسپړل شي داسې ویل کیږي چې اصلا ادم سمیت چې کوم کتاب لیکلی و چې پښتو کې موږ د هغې ژباړه دلته لیکلي ملتونه څنګه بډایه کیږي یا ملتونه څنګه شتمن کیږي یا د ملتونو شتمني د دې کتاب انګلیسي نوم دی د ویلت اف نیشن او په عربي ژبه کې د ثروة الامم د یو کتاب ولیکلو مشهور کتاب و د دې کتاب په اړه داسې ویل کیږي چې اصلا د ابن خلدون رحمت الله علیه د هغه مقدمه چې وه هغه یې غلا کړه د هغې دویمه څېره یې خلکو ته وړاندې کړه دا تقریبا دا چې 1890 میلادي کال پورې په سکاټلینډ کې اوسېدو د ده نه 5 پېړۍ وړاندې ابن خلدون مقدمه لیکلې وه د هغې مقدمې بله بڼه وړاندې کړه په هر حال دا د دوی د مؤسسینو نه ګڼل کیږي او په همدې ډول ریکاردو او لارډ دا نور نامتو شخصیتونه وو چې دوی د وزګارتیا او عملي مصروفیت په نوم باندې دوی هم کتابونه ولیکل په دې برخه کې دوی هم لیکنې وکړي دا د دوی هغه وتلې څېرې وي او مشهور اشخاص یې وو اوس راځو دې ته چې د پانګوال نظام یا د کپیټالیزم اصول څه دي د پانګوال نظام یا د کپیټالیزم اصول چې دي تقریبا دلته 3 اصول ذکر کړي دي هغه اصول چې دي لومړی شخصي ملکیت دی په پانګوال نظام کې هیڅ ډول دولتي ملکیت شتون نه لري هر څه چې دي دا د انسانانو او د افرادو شخصي دي د دوی شخصي ملکیت پورې اړه لري په کمونیزم کې ټول هر څه په حکومت پورې اړه لري هر څه دولتي دي څوک شخصي ملکیت نه لري په پانګوال نظام کې ملکیت ټول شخصي شو یعنی دغه اقتصاد د فرد ترڅنګ درېږي ټولنې ته او اجتماع ته او حکومت ته پکې کار نشته او د اسلام په اقتصادي نظام کې بیا موږ تاسې لوستي وو چې هر څوک شخصي او فردي ملکیت لري خو حکومت پکې د مداخلې حق لري یعنې موږ شخصي ملکیتونه هم لرو اجتماعي هم لرو دولتي هم لرو نو پانګوال نظام کې چې شخصي ملکیت دی ټول هر څه د هر چا شخصي دي دویم د ځاني ګټو خوځونکي یا محرک چې ورته وایي یعنی کپیټالیزم کې چې هر څوک کار کوي هغې کې باید هغه ته خصوصي ګټه راشي په دې کې اجتماعي تکافل نشته دی اجتماع ته کار کول پکې نشته دی بلکې هر کار چې ته کوي په هغې کار کې باید تا ته ځاني ګټئ تا ته شخصي ګټئ تا ته خصوصي ګټئ دی بل اصل دی
دریم اصل چې دی حکومت باید په اقتصادي چارو کې لاسوهنه ونه کړي. دلته چې کومه تشریح ذکر کړې ده چې دا دریم اصل دی چې حکومت د سوداګرو په لارو چارو کې هیڅ ډول لاسوهنه باید ونه کړي او له دې پرته چې لارې ډب کړي دوی خپل کار ته پرېږدي او بندیزونه پرې ونه لګوي. هر کار چې دوی کوي له هره درکه چې دوی روپۍ لاسته راوړلی شي په دې کې څه ستونزه نشته دی. مثلا دوی د شرابو د زنا د خنزیر د غوښې په هر طریقه چې دوی کاروي په هغې طریقه دوی کولی شي چې ځان ته سرمایه ترلاسه کړي. حکومت به په هغې کې د مداخلې حق نه لري. اوس راځو په لنډ ډول د پانګوال نظام یا کپیټالیزم منفي اثراتو ته څه نیمګړتیاوې لري، څه مشکلات لري. پانګوال نظام چې کله رامنځته شو د دې نظام په رامنځته کېدو سره ډېر ستر او لوی مشکلات رامنځته شو. احتکارات راغله. احتکارات په انګلیسي ژبه کې ورته هولډینګ هم وایي، سټاکینګ هم ورته وایي، ذخیره کول د اشیاو د توکو ذخیره کول. نو دلته ډېر لوی ذخیرې منځته راغلي. خلکو د چیش ته چې د چا ضرورت پیدا کېږي نو یو څوک چې ډېرې زیاته سرمایه ولري هغه کولی شي دا ټول انحصار کړي، په خپل لاس کې ونیسي او هغه انحصار کړي په عامه اصطلاح او وایي چې کله بازار کې ښه قیمتي راغله بیا یې خرڅومه. نو دلته ډېر زیات لوی احتکارات منځته راغلل ځکه چې هر څوک حق لري چې هر ډول تجارت وکړي. بل د پانګوالو ډلبندي جوړیږي. د دې معنا څه ده چې د پانګوالو ډلبندي جوړیږي؟ دلته یو څه تنه پانګوال سره یو ځای کېږي، دوی یوه ډله جوړوي. د دغې ډلې په جوړېدو سره دوی کولی شي چې ځینې توکي انحصار کړي. مثلا د تیلو واردونکي شرکتونه، تیل دا اوس هم په نړیوال مارکیټ کې تیل ارزانه دي، خو په ډېرو هیوادونو کې داسې دي چې هلته تیل قیمته دي د افغانستان په شمول. وجه دا ده چې دلته دغه ډلبندي چې جوړه شوې ده، دوی چې کله هم تیل دلته واردوي نو دوی وایي چې مثلا د 500 افغانیو نه به لیتر کم نه خرڅوي. نو بل څوک نشي کولی چې دغه تیل دلته وارد کړي. که یې وارد هم کړي ارزانه یې خرڅ کړي، دوی هغوی ته بېلابېلې لارې لټوي تر څو چې هغوی د میدان نه وباسي، د سوداګریز میدان نه یوباسي او بیا په خپل کار پښیمانه کړي. نو طبیعي خبره ده چې دلته دوی کله د دوی دا ډلبندي جوړه شي، دوی یوازې ځان ته ګټه رسوي او عام خلک بیا په کړاو او تکلیف کې اخته وي. طبقاتي جدایي ډېروالی. طبقاتي جدایي دا معنا چې ډېر پانګوال چې دي هغه د اسمان په شنو کې ګرځي او غریب چې دي هغوی په ځمکه ننوځي. یو نفر د ډېرو روپیو په واسطه پړسیږي د ډېرې شتمنۍ د لاسه، حساب ورته نه معلوم. بل په کوڅو کې او په ډیرانونو کاغذونه ټولوي او هماغه سوځوي او یا د هغوی پاتې شوني خوراک چې دی چې 3-4 ورځې بعد هغوی د کوڅې مخې ته یو ځای کې غورځولی هغه رااخلي او خوري. دلته ډېر لوی واټن رامنځته کېږي. اصلا طبقاتي جداوالی په کمونیزم کې د هغوی اصول خو دا دي چې ټول خلک باید یو شي. د اسلام اقتصادي نظام هم وایي چې طبقاتي جداوالی شته خو تفاوت باید کمی. او ولې کمی؟ ځکه چې مالدار خلک به زکات وباسي، سرسایه به ورکوي، خیراتونه او صدقات به ورکوي، مالي کفارې به ورکوي. کله چې دوی وفات کېږي میراث په عادلانه ډول د نږدې اقربا او خپلوانو ترڅنګ تقسیمیږي. نو دلته دغه طبقاتي جداوالی چې دی دا ډېر نه رامنځته کېږي. داسې نه کېږي چې یو نفر د ډېر زیات مالداري او بل د هیڅ ونه لري. نو دلته مسله دا ده چې څوک څومره مال لري د هغه خپل دی، نه ورباندې زکات شته، نه په میراث کې د چا حق شته، بس دا ټول هر څه چې دي د هغه ځان ته دي. نو دلته ځکه وایي چې طبقاتي جداوالی دا رامنځته کېږي. د مصرف کوونکو د افکارو غلا کول. دلته صرف هغه دا کوي چې د تولیداتو د خدماتو ډېر وخت داسې کېږي چې بدله څیره وړاندې کېږي د مارکیټینګ په اساس باندې. داسې مارکیټینګ وکړي چې مصرف کوونکي نشي کولی چې خپل فکر وکړي او د خپل فکر په واسطه باندې یو څه راونیسي. موږ تاسې کله کله ګورو د دې بل ضرر دا دی چې ډېر قوي اعلانات کېږي. داسې اعلانات هم شته چې مثلا 1 دقیقه په $10، 1 دقیقه په $1.5 د هغې اعلان خپرېږي.
نو دغه تولیدات چې دا $1.5 د هغې اعلانات خپریږي په یوه دقیقه، دا روپۍ خپله دغه تولیدونکي نه ورکوي بلکې دا مصرف کوونکي ورکوي، ځکه چې د هغې شي نرخ اوچتوي او بیرته یې دغه مصرف په همدغه فی جنس باندې اچوي. نو زه ورته اخلو، څوک چې مصرف کوي دوی اخلي. نو د دوی فکرونه غلا کول د بېلابېلو لارو نه. د لوکس او تجملي توکو تولید ته مخه کول. موږ په اقتصاد کې 2 ډوله اشیا لرو چې په عامه اصطلاح د خلکو د رانیولو په خاطر چې خلک یې رانیسي، خلک یې پیري. دا 2 ډوله دي. یو هغه دي چې نیډز دي، بل وانټس دي. نو نیډز چې دی په دې کې لکه اوړه، وړي، بوره، دا شیان چې دي چې اوس زموږ او ستاسې په دې ټولنه کې ورته ضرورت دی، خوراکي شیان دي. دا دې کې طبیعي خبره ده چې او یا مثلا زموږ جامې دي، عادي جامې دي چې اغوندوي، عادي بوټان دي. دا شیان داسې دي چې دا زموږ نیډز او ضرورت دی. نو دې شیانو کې بې روپۍ هم کمي. هغه چې زموږ وانټس دي، لوکس دي، تجملي دي، د ښکلا توکي دي. زه یو بیلګه ووایم. عادي کمیس د ښځینه و، مثلا په اوس وخت کې 300 افغانۍ شاوخوا د هغوی جوړه کېږي. خو داسې جوړې چې لوکس دي هغه داسې شته دی چې مثلا هغه 1,20,000 افغانۍ، 1,500,000 افغانۍ یو کمیس کېږي. یو کمیس چې کله 1,500,000 افغانۍ کېږي نو طبیعي خبره ده چې په دې کې د دوی ګټه 1,00,000 نه پورته ده. دا نو دوی اوس په دې کمیس ډېر کار وکړي چې 300 400 500 افغانۍ خرڅ کړي، او که نه په د 1,500,000 افغانیو کمیس باندې خواري کوي. طبیعي خبره ده چې هغې ته ډېره توجه کېږي. نو د خلکو اساسي ضرورتونو ته پکې ډېره توجه ځکه نه کېږي چې په هغې کې روپۍ کمیږي. قیمتونه په واک کې نیول. دوی قیمتونه په واک کې نیسي. مخکې مې د دې خبرې یادونه وکړه. هغه د ډلبندیو په واسطه، هغه د بېلابېلو اتحادیو په واسطه په بازار کې د عرضې او د تقاضا قانون د منځه وړل، ځکه دوی ورته خپل سیستمونه لري تر څو چې دغه قانون معطل پاتې شي. د سپلای او ډیمانډ قانون چې دی دا معطل پاتې شي، نو قیمتونه په خپل واک کې نیسي. دا د پانګوال نظام یا د کپیټالیزم لنډه تشریح وه. نو تر دې ځایه که تاسې سره کومه پوښتنه وي، تاسې کولی شئ چې خپله پوښتنه مو راسره شریکه کړئ او مطرح یې کړئ.